کې پښتو خبری ټولګې ته مو زه حیا هر کلی کوم. نن پنجشنبه د قوسیه لندې نهمه چې د نومبر میاشتې له دیرسمې نیټې سره سمون کړي. د مهمو خبرونو سره ټیکي په نږدې راتلونکي کې د افغانستان د ټولو امنیتي ادارو د ځانګړو ځواکونو دوه برابره کېدل. په آذربایجان کې د ولسمشر په ګډون د آسیا د زړه په نوم غونډې جوړېدل. هغو هېوادونو ته چې ترهګر پالي او ترې ملاتړ کوي د حکومت د اجرایه رئیس عبدالله خبرداری. د پلازمېنې په واټونو کې د کارګرو ماشومانو د عکسونو نندارتون. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا بیړنۍ غونډه. د خبرونو تفصیل. د ځانګړو ځواکونو شمیر به ډیر ژر دوه برابره شي. په افغانستان کې د ناټو او امریکایي ځواکونو عمومي قمندان جنرال جان نیکلسن وایي افغان ځانګړي ځواکونه ورځ تر بلې پیاوړي کیږي او طالبان نشي کولی چې د دغو ځواکونو پر وړاندې ودرېږي. په دې راپور کې به د 303 قطعه د ځواکونو د تمرینونو یوه برخه وګورئ. دغه پوځیان په لمریز او توده ورځ د مخالف وسلوالو په لټه کې دي. دا یو پوځي تمرین دی خو په جدي او هوډمنه توګه اجرا کیږي. یو شمیر پوځیان د کورونو شاوخوا ځای پر ځای کیږي او ځینې یې د کورونو پلټنه پیلوي، خو کله چې له خطر سره مخامخ شي بې له ځنډه اقدام کوي او مخالف وسلوال له منځه وړي. دغو ځواکونو تیر کال او یا زیات عملیات په خپلواکه توګه او 21 نور د ناټو د سلاکارانو تر څارنې لاندې ترسره کړل. د 303، 222 او 444 قطعو په ګډون ځانګړي ځواکونه د جګړې په ډګرونو کې ډېر بریالي دي. له همدې امله غواړو د دغو ځواکونو شمیر دوه برابره کړو. د 303 قطعې ډېری افسران د برېټانیا د سن هیرس په پوځي شاهي اکاډمي کې روزل شوي دي. در 34 ولایت افغانستان وظایف را که انجام دادن تا الحال از محو کشت مواد مخدر شروع تا از بین بردن تروریستان و آلنگ در برابر تروریسم جهانی قرار داریم موفق بودیم. علت اساسی شمی بوده که بالای ظرفیت سازی قطعه 33 بیشتر کار شده. درې سوه درې دېرش قطعه د ځانګړو ځواکونو لومړنۍ ډله ده چې په 2002 زیږدیز کال کې جوړه شوې وه. ټاکل شوې سبا د آسیا زړه غونډه یا د استانبول لړۍ په باکو ښار کې جوړه شي. په دې ناستې کې به په افغانستان کې پر سولې او ټیکاو د ترهګرۍ خلاف مبارزې او د سیمه ییزو اړیکو پر پراختیا خبرې وشي. د افغانستان په ګډون د آسیا زړه د غونډې د غړو هیوادونو استازو نن د آذربایجان په پلازمېنه باکو کې د دغې ناستې د اعلامیې متن وروستی کړ. په باکو ښار کې د آسیا د زړه هیوادونو د غونډې په درشل کې د سیمې د هیوادونو استازو د امنیت، اقتصاد او سیمه ایزو اړیکو په اړه خبرې وکړې. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت مرستیال وایي د سیمې ټیکاو په افغانستان کې په ثبات پورې تړلی دی. دا وایي غواړم یو ځل بیا د سیمې د ثبات او ټیکاو د رامنځته کولو لپاره خپله سیاسي ژمنه تکرار کړو. موږ له ګډو ګواښونو سره مخامخ یو او دې ته اړتیا ده چې په ګډه له دغو ګواښونو سره مبارزه وکړو. له بلې خوا د آذربایجان د بهرنیو چارو وزارت مرستیال وایي ګډون کوونکي هیوادونه غواړي چې افغانستان ثبات او سوکالۍ ته ورسیږي. غواړو سولې او ټیکاو ته د افغانستان او سیمې د رسېدو د موخې لپاره عملي ګامونه پورته کړو، خو د ناامنۍ او ترهګرۍ په شانګونو د له منځه وړلو لپاره چې خنډ رامنځته کوي هم باید هڅې وشي. د جمعې په ورځ د له ننګونو د ګډو سیمه ییزو فرصتونو په لور په نوم د آسیا د زړه هیوادونو ومه کلنۍ غونډه د آذربایجان په پلازمېنې باکو کې د افغانستان او آذربایجان د ولسمشرانو په ګډون جوړیږي. د آسیا د زړه یا استانبول بهیر ناسته
و کاله مخکې د څه د پاسه ډیر شو هیوادونو او دولسو نړیوالو سازمانونو د استازو په ګډون د افغانستان او ترکیې په نوښت جوړه شوه. له ترهګرۍ او نشه یي توکو سره ګډه مبارزه او د سیمه ییزې سوداګرۍ پراختیا د غونډې اصلي موخې بلل کیږي. اجرایه رئیس وایي هغه کسان چې ترهګر روزي او له دغو ډلو ملاتړ کوي ځان له خطر سره مخامخ کوي. عبدالله عبدالله په افغانستان کې د طالبانو او نورو ترهګرو ډلو خلاف د مبارزې پر دوام هم ټینګار کړی دی. اخوا د امریکا د بهرنیو چارو وزیر په پاکستان کې د ترهګرو د پټنځایونو له منځه وړل د سیمې د ثبات لپاره مهم بللي. د حکومت اجرایه رئیس په نوی ډهلی کې د هندوستان ټایمز ورځپاڼې په کوربتوب د 2018 کال د مشرانو په غونډه کې وینا وکړه. عبدالله عبدالله په دې ناسته کې وایي د ترهګرو د روزنې او له افراد پالنې د ملاتړ لپاره د ځینو هیوادونو سیاستونه ناکام شوي دي. هغه کسان چې ترهګري افراطي ډلې روزي او ترې ملاتړ کوي دا کار د ناسا امنیت له امله کوي. دوی په دغه راز فعالیتونو سره ځان هم له خطر سره مخامخ کوي. له همدې امله دا تګلارې ناکامې شوي او ټولو لویو عواملینو لپاره یې له بدبختۍ او ناخوالو پرته بله پایله نه ده لرلې. ښاغلی عبدالله زیاتوي افغانان به له خپلو ارزښتونو او حقونو د دفاع لپاره د طالبانو او نورو ترهګرو ډلو پر خلاف وجنګېږي. موږ هم همداراز له ظلم او ترور سره د مبارزې په لومړۍ لیکه کې یو. تصمیم لرو چې له خپلو خلکو دفاع او ملاتړ وکړو. له بلې خوا د امریکا د بهرنیو چارو وزیر په افغانستان کې د داسې حکومت پر جوړېدو ټینګار کوي چې د هغه په وینا د ټولو افغانانو قومي تنوع ته حساب ورکوونکی وي. د سویل آسیا په اړه د امریکا د نوې تګلارې موخه د ترهګرو د امنو پټنځایونو له منځه وړل، د امنیتي خوندیتوب لپاره د افغان حکومت پیاوړتیا او له طالبانو سره د پخلاینې او د داسې حکومت جوړېدل دي چې ټولو افغانانو ته حساب ورکوونکی وي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر روښانه نه کړه چې د ټولو افغانانو د قومي تنوع پر بنسټ د حکومت رامنځته کولو موخه په حکومت کې د پخلا کېدونکو طالبانو شریکول دي که بله موخه لري. لاړ به شو کندهار ته. په کندهار کې د حکومت د سیاسي مخالفانو غونډه له نن نه سبا ته وځنډېدله. د غونډې تنظیمونکو د دغه ځنډ دلیل د پنجشنبې په ورځ عمومي رخصتي بللې. دغې غونډې ته د اسلامي جمعیت ځینې لوړپوړي مشران هم بلل شوي وو، خو د اطلاعاتو له مخې تر اوسه د جمعیت د دغو بلل شویو مشرانو له ډلې څوک کندهار ته نه دي تللي. ټاکل شوې وه د پنجشنبې په ورځ په کندهار ولایت کې د یو شمېر سیاسي بهیرونو او د ملي شورا د غړو په ګډون غونډه جوړه شي، خو دا غونډه جمعې ورځې ته وځنډول شوه. سیاسیون مختلف از نقاط مختلف افغانستان اینجا جمع میشن، جلسه برگزار میشه. حتما پیام مایی است که مردم افغانستان را واحد و منسجم داشته باشیم و همه در زیر یک سقف بر وضعیت پیچیده کنونی افغانستان راه حل پیدا بکنیم. د دغې غونډې له ځنډېدو سره په یو وخت کې په ټولنیزو رسنیو کې د ملي امنیت له ادرسه یو لیک لاس په لاس کیږي چې په هغه کې یې په الوتکه کې د احتمالي چاودنې په اړه خبرداری ورکړی دی. له بل خوا د ملي امنیت د رسنیو دفتر وایي ملي امنیت یا معتبر ملي بنسټ دی، باید په هیڅ توګه د دغې ادارې کارونه په سیاسي فعالیتونو پورې ونه تړل شي او د یوه ګواښ په هکله د محرم لیک افشا کول یو استثنایي موضوع ده چې د قانون له پلوه جرم ګڼل کیږي. وظیفه حکومت است و باید تدابیر اتخاذ بکنه بدون از اینکه مردم هم بهراسانه. این مکلفیت حکومت است که تدابیر بگیرن، یعنی امنیت مردم را تامین بکنن. په داسې حال کې چې ویل کېدل دغې غونډې ته د اسلامي جمعیت لوړپوړو مشرانو ته هم بلنه ورکړل شوې، خو د دغه ګوند مشرتابه شورا غړی دا موضوع ردوي او سره له دې د دغې غونډې له جوړېدو هرکلی کوي. دبتا تا جایی که ما خبر دارم انفرادی بوده، جمع به عنوان حزب جمعیت اسلامی افغانستان دعوت صورت نگرفته. په داسې حال کې چې د کندهار د ناستې ترسره کوونکي د دودیزې لویې جرګې په اړه بحث او د لنډمهاله حکومت د جوړولو لپاره هر ډول غوښتنې ردوي، خو داسې اندېښنې شته چې د ولسي جرګې یو شمېر غړي وایي ځینې سیاسي بهیرونه د نظام د پرځېدو
هڅه کوي. نن په کابل کې د سړک غاړې له کارګرو ماشومانو اخیستل شوي انځورونه نندارې ته وړاندې شول. دغه انځورونه په افغانستان کې د ماشومانو د بد وضعیت ښکارندویي کوي. په همدې حال کې د سړک غاړې یو شمېر کارګر ماشومان له حکومته غواړي چې ستونزو ته یې پام وکړي. د کابل په بابر بند کې د عکسونو او نقاشیو نندارتون جوړ شو. دغه نندارتون له ماشومانو د ملاتړ بنسټ یا سیف د چلدرن لخوا جوړ شوی دی. نمایشگاه حکاسی اطفال کارکن روی جاده به منظور از اینکه ما چطور بطور وضعیت کودکان را وضعیت اجتماعی کودکانی که در روی جاده ها مصروف کار هستند را به تصویر بکشونیم که از این طریق بتوانیم دادخواهی کنیم به خاطر تصویب مقرری طفل که مسئولیت اجتماعی اطفال در افغانستان تضمین میکنه. یولس کلنه سارا هغه ماشوم ده چې پر ووټونو کار کوي او د عکاسۍ د لنډمهاله زده کړې له ترلاسه کولو وروسته یې ډېر عکسونه اخیستي دي. په دې نندارتون کې 15 غوره عکسونه د سارې دي. ما هم کار میکنم چون ما وقتی که کار کردیم کار میکنم کاغذ جمع میکنم. ما از درد دل اینا میایم که چگونه اینا یک درد در دلهای خود دارن و چه قسم اینا به بسیار مجبوریت میان در روی جاده ها کار میکنم. سارا زیاتوی داسه عکسونه یه اخیستی دی چه هر یو ده یو افغان ماشوم درد انزوروی. اینا بسیار خوشحال هستم که تانستیم از عکسی از اشخاص رو بگیریم که مثلا که اطفال رو کارکن روی جاده هستن، اطفال روی کارکن روی جاده هستن و اینا به بسیار مشکلات برخورد هستن که وضعیت اقتصادی ناخوب نیستن، اینا مجبور هستن که کار کنن. ددغو عکسونو ترڅنګ د غلام محمد میمنگی د فرهنگستان نقاشی هم ننداری ته ایښودل شوی دی. زیاتر خواستم که می خود فقر می پسرهایی که در روی جاده کار میکنن اینها را نشان بدم و می خود حقوق بشر و یکی که امی طفل ها از درس و یا دور ماندن. پدی نندارتون که لطلویخ تو زیاد اکسونه او نقاشه ننداری تا ایخودل شویدی چه په هر یوکی در ماشومان استونزه او کراوونه خودل شویدی. د ټاکنو خپلواک کمیسون ډاډ ورکوي چې له ستونزو سره سره به پارلماني ټاکنې په خپل وخت ترسره شي. د ټاکنو د خپلواک کمیسون ویاند وایي د رای ورکونې د مرکزونو ارزونه بشپړه شوې او اوس د ټاکنو شکایتونو کمیسون په دې رابطه د خلکو د شکایتونو اورېدو ته چمتو دي. خو د ټاکنو د څار بنسټونه وایي دوی باور نه لري چې حکومت او د ټاکنو کمیسون دې په راروان کال کې پارلماني ټاکنې ترسره کړي. دا ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي 1355 مرکزونه د رایو د مرکزونو په توګه څیړل شوي او د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون اوس د دغو مرکزونو په اړه د خلکو د نظریاتو په تمه دی. د دې کمیسیون ویان زیاتوي له دې په اړه وروسته به د رایو ورکوونکو د نوملیکنې بهیر لومړی د ولایتونو په مرکزونو او وروسته په ولسوالیو کې پیل شي. توافقنامه امضا شد که برای اشخاص واجدین شرایط پروسه توزیع تذکیره هم در ولایت افغانستان و در رسوالی افغانستان شروع شوه. به خاطر که تا وقتی که ثبت نام رای دهندگان در این مراکز آغاز میشه که تمام هموطنان ما تذکیره داشته باشه و بتونه که ثبت نام کنه. لابل خولس مشری دفتر وایی حکومت به دمالی سرچینو لبرابر اولو پراتا پا تاکنو که هیس لاس وحنه و نکریم او انتخابات به هم ده حکومت دجمن لمخی پر رناتوگه تر سرشیم. در رابطه با یک عضو کمیسیون انتخابات هم که مشکلات پیش آمده اعضای کمیته گزینش از هفته آینده کار خود شروع میکنه و در اون مشکل هم به زودی حل خواهد شد. لدی سره سره پر ټاکنو څارونکي بنسټونه په دې باور دي چې د انتخاباتو په وړاندې ستونزې دومره زیاتې دي چې حکومت به په راتلونکي کال کې د پارلماني ټاکنو په ترسره کولو بریالی نشي. رئیس حضور نداره و هم دوست معاون تاریخ امو اجراتشان و بالاخره منصبی که اینها کار میکردن تکمیل شده. مشروعیت قانونی در اوجا هم متاسفانه که یک به عنوان یک صدمه روی کار شده. لدی سره سره د ټاکنو خپلواک کمیسیون حکومت ته 20 ورځې وخت ورکړی چې د دغه کمیسیون رئیس ورته معرفي کړي. یوه لنډه دمه لرو، نور مهم خبرونه مو لا پاتې دي. د خبرونو دوام ته ښه راغلاست.
په لوګر کې امنیتی ځواکونو یولس چچنیان نیولې دي. امنیتی چارواکي وایي دغه نیول شوي چچنیان له سپکو او درنو وسلو سره د ننګرهار له حصارک او خوږیانو ولسوالیو د لوګر ازرې ته ورغلي وو. اخوا د ولسي جرګې یو شمېر غړي وایي که چیرې حکومت د داعش ډلې د فعالیتونو مخه ونه نیسي، نو دغه ډله به تر مرکز پورې خپلو فعالیتونو ته پراختیا ورکړي. د پلازمینې په شپږ اویا کیلومترۍ کې پروت ولایت د داعش او نورو ترهګرو ډلو د فعالیتونو په اړه د اندېښنو خبر ورکول کېږي. د لوګر ولایت په ازرې ولسوالۍ کې امنیتي ځواکونو د چهارشنبې په شپه یولس چچني وګړي نیولي دي چې په سپکو او درنو وسلو مجهز وو. تېر مازدیګر د ازرې ولسوالۍ د کوزې چوترې په سیمه کې یولس چچنیان چې د ننګرهار د خوږیاړو د حصارک ولسوالۍ د لارې لوګر ولایت ته راغلي وو. زموږ د کشمیر قانونو د کشف په نتیجه کې یولس واړه ونیول شو. د دغه یولسو چچني وګړو په منځ کې مېرمنې او ماشومان هم شامل دي. کورنۍ چارو وزارت دغه یولسو چچني وګړو د نیولو په اړه داسې وایي: تر اوسه موږ نشو ویلای خو څه ابتدایي معلومات چې دي دا ثابتوي چې د داعش پورې اړوند دي، خو بیا هم موږ په دقیق ډول نه شو تاییدولی ځکه زموږ تحقیقات تر اوسه ابتدایي دي. د دغه نښتو سره په څنګ کې د لغمان په الینګار ولسوالۍ کې هم طالبان او داعش فعالیتونه پراخ کړي دي. نفوذ داعش در افغانستان گسترش خواهد یافت و جهت نام ساختن افغانستان یا به افغانستان منتقل خواهد شد. لدی مخکې هم د امنیتي ځواکونو او وسلوالو مخالفینو ترمنځ د جګړې پر مهال د لوګر په چارخ ولسوالۍ کې اته چچني وګړي وژل شوي. اوس مهال په لوګر ولایت کې د دغو ګواښونو له امله اندېښنې زیاتې شوي دي. حلقې معاصره را تنګ میسازه و ازو طرف حرکت میکنه بالای لوګر و از لوګر هم طرف رای کابل، رای کابل لوګر را کې گرفتن، بس دغه اوجا کدام سودی نداره. لوګر د کابل، ننګرهار، غزنی، میدان وردګو او پکتیا ولایتونو سره ګډه پوله لري او دغه ولایت اووه ولسوالۍ لري چې په یو شمېر ولسوالۍ کې له کلونو راهیسې وسلوال طالبان فعالیت لري. لنډه دمه کوو، خبرونو ته بېرته راګرځو. د خبرونو دوام. په لویدیځه حوزه کې د ناټو د غوڅ ملاتړ ماموریت قومندان وایي ترهګر د ماینونو په ځای پر ځای کولو سره ملکیان په نښه کوي. د ناټو د غوڅ ملاتړ د ځواکونو قومندان زیاتوي د ترهګرو لخوا د ماینونو ښخول د افغانستان د اوسېدونکو امنیت ګواښوي. په همدې حال کې دغه ځواکونه د هرات زرګونه زده کوونکي د ماینونو له اټکلي خطرونو خبروي. ماینونه چې په خاوره کې د پټ دښمن په نوم هم یادیږي هر کال د زیاتو ملکي او پوځي وګړو ژوند اخلي، خو د غوڅ ملاتړ ماموریت قومندان وایي چې په لارو کې د ترهګرو لخوا د دغو ماینونو ښخولو له امله ملکي وګړي قرباني کیږي. له بده مرغه باید ووایم چې لا هم ترهګر په لارو کې د ماینونو په ښخولو سره د هیواد په بېلابېلو برخو کې ملکي وګړو وینې تویوي او دا د ملکي وګړو امنیت پر وړاندې لویه اندېښنه ده. دغه 2000 پوځیانو د ماینونو څخه د خوندي پاتې کېدو په اړه څو میاشتنۍ زده کړې هم پای ته رسولې دي. مهم رو درباره ماینا یاد گرفتیم که هر جای در گوشه سرک یا جایی که میبینیم مثلا خرابه های به ماین دست نزنیم. دست نمیزنم، میرم به خونه یا یک کسی به نزدیک ما باشه یا کلانتر ما باشه بری از اینا خبر میدم میگم امی چیزه. ده هرات ولایت چارواکی هم د ملکی وګړو لپاره ماینونه ستر ګواښ بولي. خطرات در هرات بین افراد ملکی بسیار زیاد هست و مخصوصا در بین دانش آموزان و همین موجب شده که اینا اولین کسایی که آموزش بدم دانش آموزان مکاتب بوده. بلخواد ولسی جرگه یو شمېر غړي د ماینونو په خونسا کولو او د ملکی وګړو په خوندیتوب ټینګار کوي. عملا نیروهای امنیتی افغانستان هم در چوکات اردو و هم در چوکات پلیس و هم در چوکات نیروهای بین المللی تکویست ایتالیا با هم هماهنگ به دنبال خونسا کردن ماینهای کنار جاده و به دنبال برنامه هایی هستند که بتوانند ماینهای مختلف را خونسا بکنند. که څه هم ډیری هیوادونه د ماینونو په ایستلو کار کوي، خو د ماین پاکۍ دغه کارکوونکي هم څو ځله د حکومت د وسلوالو مخالفینو لخوا په نښه شوي دي. لنډه دمه لرو، نور خبرونه مو لا پاتې دي.
د خبرونه دوام ته بیا هم خراغلست. د بدخشان په کوهستان او راخستان ولسوالیو کې د دولتي ځواکونو او طالبانو ترمنځ له دوو ورځو راپدې خوا نښتې روانې دي. د بدخشان پولیس وایي طالبانو کوهستان او راخستان ولسوالۍ مؤثره کړې دي. اخوا د بدخشان اوسیدونکي خبرداری ورکوي که چیرې مرستندوی ځواکونه د همکارۍ لپاره ژر ورنه شي نو دغه دوه ولسوالۍ به سقوط شي. د بدخشان ولایت کوهستان او ارغستان ولسوالۍ د طالبانو په کلابندۍ کې. د بدخشان چارواکي وایي دغه ولسوالۍ له دوو ورځو راهیسې د طالبانو په کلابندۍ کې دي او په سیمه کې د امنیتي ځواکونو او وسلوالو طالبانو ترمنځ جګړه دوام لري. دوسې روز به شکه ګروه طالبان یک مقدار تحرکات در قسمت کوهستان و در قسمت ارغستان داشتن به خاطر جلوگیری از تحرکات بیشتر از یا تدابیر اساسی گرفته شده، پلانای امنیتی اتخاذ شده، انشاءالله نیروهای امنیتی انشاءالله عملیات های خود آغاز میکنند. د بدخشان سیمه ایش چارواکی خبرداری ورکوي که په دغو دوه ولسوالیو کې امنیتي ځواکونو ته مرسته ونه رسیږي یا د ولسوالۍ به طالبان تر خپلې ولکې لاندې راولي. نیروهای امنیتی ما و مسئولین نیروهای امنیتی ما متاسفانه در خوابند. خود نیروهای امنیتی هم فقط در حالت محافظت هستند، نه در حالت یورش و در حالت امنه. و این وضعیت دشمن بیشتر با جرأت می‌سازد، دشمن بیشتر با رویه می‌سازد. اگر وضع به این شکل ادامه پیدا بکنه، من مطمئن هستم که با این برنامه هایی که نیروهای امنیتی و مسئولین دولتی ما در بدخشان دارند، ما شاهد سقوط چندین ولسوالی دیگر در جوار ولسوالی های راغستان. د بدخشان، کوهستان او ارغستان ولسوالی په داسې حال کې د طالبانو په کلابندۍ کې لویږي چې له دوو کلونو راهیسې د دغه ولایت وردوج او یمګام ولسوالۍ د طالبانو په لاس کې دي. په خوست کې یو شمېر قومي مشران د یوې ناستې په ترڅ کې د حکومت خپل ملاتړ اعلان کړی دی. د ناستې ګډونوال وایي که څه هم حکومت په خپلو کارونو کې پاتې راغلی، خو بیا هم دوی نه غواړي چې حکومت یې وپرځیږي. دوی د حکومت له مشرانو غواړي چې ملي ګټو لپاره کار وکړي. دغه غونډه د خوست ولایت په ښار کې د ملي یووالي له حکومته د ملاتړ په موخه جوړه شوې. دوی وایي له دې سره سره چې حکومت نیمګړتیاوې لري، خو په هیواد کې د تلپاتې سولې او امنیت ټینګښت په موخه له حکومته ملاتړ کوي. په کندهار کې کرزی یونوس قانوني عطامحمد نور ظاهر قدیر اسماعیل خان د ایرات دومره نوي کسان د پارلمان وکیلان دا په کندهار کې تصمیم د ملک نیسي. زه داسې عرض کوم چې د هر تصمیم څوک نیسي د لویه پکتیا سره مشوره نه کوي. د دې غونډې ګډونوال له حکومت غواړي چې خپلو شخصي ګټو ته د کار نه کوي. د امنیت لپاره موږ استراتیجي نه لرو، د امنیت لپاره پیاوړی میکانیزم نه لرو، او خپل وخت د حکومتونو په پوره کول دی. حکومت مشران په دې فکر کې چې څنګه به راتلونکي پارلمان ته یا راتلونکي ریاست جمهوري کې په وخت کې پاتې شو. او ظالمه، وخت پرېږده، وخت خبره نه، زما ملت وژغوره، زما امنیتي ارګانونه وژغوره. دا پیاوړي غښتلي که سیاسي حالات دې سم که روابط مسایل دې په خبرو حل که ملک بحران ته مه بیایه. زما ملک نن د دې حکومت په وجود کې بحران ته روان دی. د غونډې ګډونوالو د نامنیو په تړاو خپلې اندېښنې هم اعلان کړې او زیاته کړه چې حکومت باید د ترهګرو پر وړاندې جدي مبارزه وکړي. په لمر کې زموږ خبرونه په همدې ځای پای ته رسیږي. په تلونیوس کې د خبرونو دوام. د فساد پر وړاندې د افغانانو د همغږۍ بنسټ په یوه تازه څېړنه کې موندلی چې د افغانستان حکومت او خلک د مخابراتي شبکو پر 10% مالیې څار نه لري. د دغه بنسټ څېړونکي وایي مخابراتي شبکې په خپله له دغې لړۍ څارنه کوي. د دغه بنسټ د څېړنې په یوه برخه کې راغلي له هغو خلکو سره چې دوی غږېدلي 30% د مالیې د ورکړې غوښتنه کوي او 33% په دې برخه کې پر روڼتیا ټینګار کوي. په دولتي بنسټونو کې د فساد افشا کولو په تړاو کابل کې غونډه جوړه شوه. د افغان همغږۍ بنسټ په دې غونډه کې د 10% مخابراتي مالیاتو په تړاو د خپلو موندنو پایلې اعلان کړې. مخابراتي شرکتونه دا پیسې راټولوي، خو
ما ته معلومات نشته، افغان حکومت ته هم معلومات نشته. اخر د میاشت کې دوی ته معلومات ورکول کیږي چې مونږه مثلا په نومبر میاشت کې دومره پیسې راټولې کړې. خود فساد پر وړاندې مبارزه په برخه کې د ملي شورا غړو رول پیوړای بلل کیږي. په داس حال کې چې د ولسی جرګې و غړې ملي شورا په فساد کې ښکېله بولی. در بخش های قضایی، اداری، ارائه خدمات، مالیات، گمرکات، جوازدهی، پروژه ها، بستن قراردادها، ترانسپورت، معادن، سکتورهای امنیتی، نقل و رسید پول سیاه به بازار و غیره، پارلمان، حتی پارلمان. خلاصه این که بیروکراسی باعث ازدیاد فساد می‌گردد. دی ولسمشر د دویم مرستیال سلاکار د فساد سره پر جدی مبارزه ټینګار کوي. به اساسی که فساد بسیار گسترده هست و عام شمول هست، مبارزه بر علیه فساد هم یک مبارزه ملی را میطلبه، عزم ملی را میطلبه. دغه بنسټ د څرنن علماخ یو وسلانه مراکه کیدونکو دغه مخابراتی مالیاتو د لغوه کېدو غوښتنه کړي. په داس حال کې چې لاس ورځې مخکې ولسی جرګې د مخابراتي مالیاتو ورکړه د رایو په اکثریت سره رد کړې وه، خو حکومت مخابراتي شبکو په همکارۍ د دغو مالیاتو راټولولو ته دوام ورکوي. نن د ربیع الاول 12مه د اسلام د ستر پیغمبر د میلاد ورځ ده. د اسلام د ستر پیغمبر د میلاد ورځ د نړۍ د مسلمانانو لخوا د قرآن عظیم الشان په ختمونو او نعت ویلو سره لمانځل کیږي. دینی عالمان وایي د اسلام ستر پیغمبر بشریت ته د رښتینولۍ، صداقت او د سولې پیغام راوړونکی و. د ربیع الاول 12مه د اسلام د ستر پیغمبر حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم میلاد په ټول هیواد کې ولمانځل شو. په دغه ورځ دینی عالمان له خلکو غواړي د اسلام د ستر پیغمبر لاره او اخلاق په ژوندانه کې عملي کړي. بلحاظ یک روزی که روزی تولد ناجی عالم بشریت باشد، روزی که در دنیا تحول بیارد، دیگرگونی را بیارد، حریت بیارد، آزادی را بیارد، عدالت خواهی را بیارد. او پیغمبری که بر روایت عبدالله ابن عباس جناب پاک پروردگار امر میکند، مثل که عیسی را امین بی محمد، تو ایمان بیا بر محمد و ایمان تو امر کو به من ادرک من امته محمد رسول الله، تو مثل همی امر کو به امتو کسانی که درک میکنند محمد را به او ایمان بیارد. دا ورځ د هیواد په بیلابیل سیمو کې د قرآن کریم په ختمونو او نعتونو په ویلو سره ولمانځل شو. از همگی خود می خواهیم که یک تا همگی با اتفاق داشته باشند، پشت کلانا نگردند، کی کشته می شود، غریب کشته می شود و جای هم نستند، برای از او آسیبی نمی رسد. دیگر روز بازم روز میلاد النبی به روز با اتحاد اتفاق تجلیل کند. د اسلام ستر پیغمبر د 501 هجری قمری کال د ربیع الاول په 12مه نیټه په مکه مکرمه کې نړۍ ته سترګې پرانستې. په 40 کلنۍ په پیغمبرۍ مبعوث شو او په 35 کلنۍ یې له نړۍ رحلت وکړ. په مزار شریف ښار کې د مطالعې کلتور ته د خلکو په ځانګړي توګه د زده کوونکو د هڅونې په پار د کتاب یو نندارتون جوړ شو. د دغه نندارتون جوړونکي وایي د ناهیلۍ ځای دی چې یو شمېر ځوانان له انټرنټ سره بوخت دي او د کتاب له مطالعې سره نااشنا دي. دوی زیاتوي دې لپاره چې ځوانان د کتاب له مطالعې سره عادت شي، نو دغه نندارتون یې جوړ کړی دی. په مزار شریف کې د حضرت علي زیارت په بڼ کې د دوو ورځو لپاره د کتاب لوستلو نندارتون جوړ شو. د دغه پروګرام د جوړېدو موخه کتاب لوستل د ځوانانو هڅول او د مطالعې کلتور پراختیا بلل شوې ده. در واقع ما خواستیم که یک گام نه تنها نه نسبتا بزرگ بلکه یک گام کوچک در راستای ترویج این فرهنگ برداریم که خوشبختانه امروز ما جمعی از جوانان رو با خود داریم. یو شمېر ځوانان چې دغه ځای ته د کتاب لوستلو لپاره راغلي دي دغه نندارتون له جوړېدو هرکلی کوي او د ځوانانو ترمنځ د کتاب لوستلو کلتور د پراختیا پر اړتیا ټینګار کوي. مطالعه یکی از گزینه هایی است که
در هر جامعه و در هر کشور از اهمیت ضروری برخوردار است. کسایی که مطالعه نمیکنه اونا سطح فکری و همچنان نگاه معلومات هم سطح معلومات اونا پایین میباشه. این مطالعه داشتن خیلی خوبه برای محصلین، برای هر کس که باشه. زده کون که هم پیدغه نندرتون که برخاقی سیده دوی وایی لکتاب رسول و سرمینه لری او غواری لده لاره خپلا پوها زیاده کری شار بشار بشیم که امو کتاب را بخونیم و با ما فایده زیاد میرسیم. علاقه ما کتاب خانه بسیار زیاده سه دغه نندرتون جوړون کې وای دی نندرتون له جوړېدو د دوی موخه ځوانان د انټرنیټ کارولو پر ځای کتاب لوستلو ته هڅولی دي. د کندهار د ولایتي شورا یو شمیر غړي او اوسیدونکي د کابل کندهار په لویه لاره کې د ترافیکي پیښو د زیاتېدو له امله اندېښمن دي. دوی وایي په وروستۍ میاشت کې پر دغې لویې لارې ترافیکي پیښې زیاتې شوې دي. د کندهار ولایتي شورا غړي له اړوندو مسؤلینو غواړي چې په دې برخه کې خپله پاملرنه زیاته کړي. اخوا د کندهار ولایتي چارواکي وایي د موټر چلوونکو بې احتیاطي د کندهار کابل پر لویه لار د ترافیکي پیښو د زیاتېدو اصلي لامل دی. د کابل کندهار پر لویه لار د ترافیکي پیښو د زیاتېدو لامل اندېښنې د کندهار ولایتي شورا یو شمیر غړي او اوسیدونکي وایي پر دغې لویې لارې د موټر چلوونکو بې احتیاطي او د کندهار د ترانسپورت مسؤلینو بې پروايي د ترافیکي پیښو د زیاتېدو لامل ګرځېدلی دی. زما خواهش د شرکتو والا څه دی چې په جې کې شرکتو والا باید توجه وکړي. دا که چیرې دولت غږ ورته ونه کړي، دولت مراتم ورته وکړي، پروا نه کړي، دوی باید د خلکو ژوند ته یو څه توجه وکړي. په دا کې ډېر غفلت شرکتو والا دی چې جې ته توجه نه کوي. اخوا د کندهار ترافیکي مسؤلین وایي د ترافیکي پیښو د کمیدو لپاره یې نوې طرحه جوړه کړې چې ډېر ژر به عملي شي. قانون کې هم که اوس قانوني کار موږ وکړو، په قانون کې ښودلی چې جریمه ورته توقف یاته نه ده ویلی. داسې فوقالعاده یو کار موږ نیولی دی، خو مناسب هدایت دی چې داسې موټر چې تر هغو دوی ونه شي کړلی چې هغه وخت راشي دوی تنبیه شي. تاسو په عیدګاه کې ولیدل، دا یوه یوه میاشت موږ ودرول، لیکن بیا هم حیا نه کوي. د دې خبره دا جریمه پخپله یو تنبیه ده، چې څو ورځې دا جریمه کې ده پخپله نه راځي. بیا د کندهار د ترانسپورت رئیس مني چې پر دغې لویې لارې د موټر چلوونکو بې احتیاطي د ترافیکي پیښو د زیاتېدو لامل دی. ترافیک امریت دا وظیفه لري، اجرایه قوه ده، پولیس ورسره دي. دوی پخپله د پولیسو په تشکیل کې دی فعلا دغه اوس دا مرحله پورې دي. وظیفه د دوی ده چې دوی هغه لاره چې دوی ته هغه مسیر پر لویې لارې باندې ټاکل د لویې لارې پر مسیر باندې دوی ته هغه وخت تعین سوی دي، پر څومره وخت باندې دوی باید اکړي. د کندهار ولایتي چارواکي او ترافیکي مسؤلین له موټر چلوونکو غواړي چې پر دغه لاره د سفر پر مهال ډیر احتیاط وکړي او له اړوندو ادارو سره همکاري ولري. په هرات کې د ورزش لوبغاړو د اسلام د پیغمبر د میلاد په ویاړ د امنیتي ځواکونو ټپیانو ته د وینې د ورکړې پروګرام پیل کړی دی. د هرات د ورزش امیر وایي د وینې د ورکړې پروګرام به تر جمعې ورځې پورې دوام ولري. دغه لوبغاړي وایي د ترهګرو پر وړاندې د جګړې په ټکر کې د امنیتي ځواکونو له سرښیندنو د ستاینې لپاره د افغان ځواکونو ټپیانو ته د وینې د ورکړې پروګرام پیل کړی دی. د هرات ولایت لوبغاړي د اسلام د ستر پیغمبر د مبارک میلاد ورځ افغان پوځیانو ته د وینې په ورکولو سره لمانځي. ما کدام تقدیر دیگه نداریم، صرف همی خون خو ما ادا میکنیم به عنوان از یک تقدیر میکنیم. اینا که همیشه در خط اول جنگ هستن، تلفات دارن و ما تمام دوستار بخواستیم و امیرات ورزشی بخواستم که بیایم خون خو به اینا ادا کنم. ټاکل شوی د وینې د ورکولو په دغه درې ورځني پروګرام کې سپورتي لوبغاړي ټپي سرتیرو ته وینه ورکړي. امیدوارم که فرهنگ همیشه جا بمونه و نیروهای امنیتی ما به نوع توسط مردم حمایت بشه. په هرات ولایت کې پوځي ټپیانو او ناروغانو ته د وینې ورکول په یو کلتور بدل شوی دی. خب با فدراسیون های ورزشی و تیم های ورزشی هماهنگ شده که از ساعت 2 بجه امروز شروع شده و تا عصر روز جمعه ان شاء الله ادامه خواهد داشت. مردم خیر هرات که هستن زیاد همیشه کمپاین های خون برگزار میکنن، چی در سطح هرات و چی در خود بانک خون هرات که همیشه میآیند و خون خور ادا میکنن و ما میتونیم از خون از اون استفاده کنیم برای زخمی ها، برای مریضایی که داریم. پلان همین پروگرامو داشتیم برای ولایت دیگه هم هماهنگ شده روان میکنن. د هیواد نورو برخو پشان په هرات ولایت کې هم هر کال د اسلام د ستر پیغمبر د زوکړې ورځ منزل کیږي او تر ډیره په دې ورځ خلک ټپیانو او ناروغانو ته وینه ورکوي.
د ملګرو ملتونو امنیت شورا د شمالي کوریا د بالستیک توغندي د ازمویلو په غبرګون کې بیړنۍ غونډه وکړه. په دې ناسته کې د امریکا، روسیې او چین استازو له پیونګیانګه غواړي د بالستیک توغندوی ازمویل بېله ځنډه ودروي، خو شمالي کوریا د خپل اټومي پروګرام پر دوام ټینګار کوي. روسیا له شمالي کوریا څخه غواړي د بالستیک توغندیو ازموینه د په چټکۍ سره پای ته ورسوي. په ملګرو ملتونو کې د روسیې دایمي استازی د امریکا او سویلي کوریا څخه هم غوښتنه لري چې په شبه جزیره کې د له پوځي تمرینونو لاس واخلي. په وروستیو کې امریکا او سویلي کوریا اعلان کړی چې د شمالي کوریا په سرحدي سیمو کې پوځي تمرینونه ترسره کړي دي، دا کار د غبرګونونو د کموالي سره مرسته نشي کولی. دغه راز امریکا وایي چې د نړۍ ټول هیوادونه باید له شمالي کوریا سره ډیپلوماټیکې اړیکې پرې کړي. موږ له ټولو هیوادونو او ملګرو ملتونو له سازمان څخه غواړو چې له شمالي کوریا سره ډیپلوماټیکې اړیکې تر څنګ پوځي او سوداګریزې اړیکې هم پرې کړي. په همدې اړه چین وایي د شبه جزیره د غبرګونونو د پای ته رسېدو په تړاو د خبرو ملاتړ کوي. چین تل د دې غوښتونکی دی چې د کوریا شبه جزیره له جګړو او اټومي وسلو څخه په امن وي. موږ د کوریا په شبه جزیره کې د سولې او ثبات غوښتونکي یو. شمالي کوریا تېره ورځ یو قره ویشتونکی توغندی وازمایه چې ادعا کوي امریکا به هم پرې په نښه کولی شي. د بریتانیا لومړی وزیر تریزا می د سعودي عربستان له پاچا ملک سلمان او شاهزاده محمد بن سلمان سره په کتنه کې د لندن او ریاض د اړیکو پر خوالی ټینګار کړی دی. د بریتانیا لومړی وزیر دوهمه اروپایي چارواکی ده چې د سعودي له ولیعهد سره ګوري. په فلیپین کې په زرګونه کسانو د خپل ولسمشر په ضد لاریون وکړ. اعتراض کوونکي وایي ولسمشر یې چې کومې ژمنې ورسره کړې وي تر اوسه یې نه دي عملي کړي. لنډه دمه لرو، خبرونه دوام لري. د خبرونو دوام ته ښه راغلاست. تاشکند ته د کامیار له لومړي پرواز سره د افغانستان او ازبکستان مستقیم پروازونه پیل شول. د هوانوردۍ ادارې مسؤلین وایي له دې وروسته به دوه پروازه د افغانستان له لورې او دوه پروازه د ازبکستان لخوا د دواړو هیوادونو ترمنځ ترسره شي. له بلې خوا د کامیار شرکت مسؤلین هم وایي د ازبک ایر شرکت سره د یوه تړون له مخې ټاکل شوې د افغانستان، اروپا او افغانستان امریکا ترمنځ الوتنې هم پیل کړي. د تاشکند هوایی ډګر ته د کامیار هوایی شرکت د الوتنو پیل او له ازبکستان سره د هوایی چلند د اړیکو پراختیا به مسافر له دغه هیواد اروپا او امریکا ته هم د الوتنو زمینه ولري. د کامیار شرکت مسؤلین وایي دغه افغان مسافر چې امریکا او اروپا ته ځي له ازبکستان څخه به په کم لګښت لږ موده کې د ازبک ایر شرکت په الوتنو نورو هیوادونو ته ولېږدول شي. دوی وایي دغه مسافر کولی شي د امریکا او اروپایي هیوادونو هوایی ټکټونه په کابل کې ترلاسه کړي. سهولتی که ازبکستان برای ما میده برای مسافرین ما شاید انقریب امضا شود که کسانی که پاسپورت های اروپایی دارن برای ازا 72 ساعت برایشان ترانزیت ویزا در خود میدان هوایی میده. د هوایی چلند اداره مسئولین وای د افغانستان او ازبکستان هوایی چلند ادارو په همکاری سره به افغان مسافرو ته د امریکا او اروپا تللو زمینه برابره شي. زموږ اصلي هدف دا دی چې دلته مستقیما د دې پر ځای چې مسافرین دلته راوړل سي په آینده کې ځینې هغه ترانزیت مسافر هم د دې خوا څخه ولاړ سي. اوس زموږ ډېره تکیه پر اماراتو او پر ترکیه باندې ده. په آینده کې موږ غواړو چې زموږ مسافر د افغانستان څخه راسي ازبکستان ته، که یادلی ازبکستان کې پاتېږي خوشا کنه، که نور ممالکو ته ځي خصوصا اروپا او امریکا ته، کولی سي د دې لارې څخه هم استفاده وکړي. اوس مهال ډېری افغان مسافر چې امریکا او اروپایي هیوادونو ته ځي د عربي اماراتو او ترکیه هیوادونو څخه سفر کوي. د هوایي چلند ادارې مسؤلین وایي د اوسنیو مسیرونو سربیره هڅې کوي چې افغان مسافرو لپاره د امریکا او اروپا یوه بله ترانزیت لار ولټوي. پر نفتي موادو ګمرکي تعرفه سم نیمایي کمه شوې ده.
د مالی وزارت مسولین وی په بازارونو کې د نفتی موادو د بیې ټیټېدو لپاره ګمرکي طرفه له 12 سلنې نه 6 سلنو ته کمه کړې ده. د مالی وزارت د ګمرکاتو معین وی د تعرفې د کمولو تر څنګ هڅه کوي چې پر نفتی موادو لوړ لګښتونه هم کم کړي. په همدې حال کې د نفتی او ګازي موادو رئیس وی په بازارونو کې به ډېر ژر د نفتی موادو بیه ټیټه شي. د تیلو د ګمرکي تعرفو د 6 سلنې په کم اکثره د مالیې وزارت وایي دا وزارت به له دې وروسته په هرو 3 میاشتو کې په نړیوالو بازارونو کې د دغو توکو بیې ته په پام سره پر نفتي توکو ګمرکي تعرفې لګوي. د مالیې وزارت د ګمرکونو مرستیال وایي له دې وروسته پټرول په 80 معیار سره چې په تیرو کلونو کې یې واردېدل منع شوي وو د شرکتونو لخوا واردېدای شي. حکومت باید از کشورهای دیگه که تیل خصوصا مواد نفتی میخره، حکومت با حکومت قراردادها صورت بگیرد. یعنی تمام از این فیصله هدفش اینی بود که ما بتوانیم که قیمت مواد نفتی را در افغانستان ایرا کاهش بدیم. د تیل او بلن گاز ریاست مسئولین وایی دا کار با پا بازارونو که دی دوغو توک پر بایو اغیز وکری. نقش عواید ملی از این سکتور من بعد به اساس تعرفه های جدید که اکثر تولید کننده های محترم نفت و گاز تیل خود را محصول بکنند و از راه های غیر مجاز و غیر قانونی با پول برای علاقات خاص مفسدین شاید داخل نظام بیرون از نظام باشند این پول ها را تولید نکنند. ما به شما ضمن تایید وعده میدیم که ما حاضر هستیم که در تطبیق از این مصوبه در سراسر افغانستان، در بنادر، در ذخایر خود، در بخش انتقالات ازی و در بنادر همکاری بکنیم. په اوسنی وخت کې د هیواد په بازارونو کې د 1 لیټر پټرولو بیه تر 6 څلوېښت، د 1 لیټر ډیزل بیه 5 څلوېښت او د 1 لیټر ګازو بیه 50 افغانۍ ده، خو په ځینو سیمو او کوڅو کې لا دې په لوړه بیه پلورل کیږي. یو شمېر کابل ښاریان له حکومته غواړي په پرچون پلورنځیو کې هم د دغو توکو د بیو کمښت ته پام وکړي. ټاکل شوې د آسیا زړه د هیوادونو په ناسته کې د آذربایجان او افغانستان ترمنځ په بیلابیلو برخو کې 2 تړونونه لاسلیک شي. د ریل پټلۍ او په ځانګړې توګه د لاجوردو لارې سره د افغانستان او آذربایجان نښلول او همداراز د دواړو هیوادونو ترمنځ د مستقیمو پروازونو پیل د دې تړونونو له مهمو موضوعاتو دي. د جمهوری ریاست سرپرست ویاند وایي دا غونډه د امنیت او د سیمې د اقتصادي پیاوړتیا په موخه پیل شوې ده. د پیاوړي سیمې په لور د امنیت او اتصال په نوم د آسیا د زړه په 10مه غونډه کې دا ځل په آذربایجان کې جوړیږي. د ولسمشر د بیان د دفتر سرپرست وایي په دغه ناسته کې به پر نورو مسلو سربیره د سوداګریزو اړیکو د پراختیا او د ترانسپورتي بنسټونو په اړه موافقې لاسلیک شي. هغه وایي د افغانستان او آذربایجان چارواکي به د دوه اړخیزو اړیکو او سیمه ییزو همکاریو د ودې په اړه خبرې وکړي. مجموعه تلاش های حکومت وحدت ملی در بخش تجارت و ترانزیت با کشورهای منطقه با دستاوردهای بسیار مهم همراه بوده، به گونه ای که ما دیگر محدود به یک مسیر و یک کشور در بخش تجارت و ترانزیت نمی باشیم. د مالی وزارت ویان وی په دغه ناسته کې د ګمرکي همکاریو او له پانګونو د ملاتړ په برخه کې د موافقو په لاسلیک سره حکومت به هڅه وکړي د آذربایجان پانګوال په افغانستان کې پانګونې ته وهڅوي. د ګمرک په برخه کې دوی یو ډېر اصلاحات رامنځته کړي دي او په دغه برخه کې موږ کولای سو د دوی له تجاربو څخه استفاده وکړو او تر څنګ یې کولای سو د معلوماتو د شریکولو په برخه کې چې بیا دغه معلومات موږ سره فساد سره د مبارزې د اصلاحاتو او د عوایدو د لوړوالي په برخه کې کولای سي موږ سره همکاري وکړي. ټاکل شوې د آسیا د زړه په ناسته کې د ریل لارې او هوایي خدمتونو په برخو کې د همکاریو د پراختیا لپاره دوی نورې هوکړې هم لاسلیک شي. اتصال دو کشور از طریق خط آهن به ویژه دهلیز راه لاجورد، انکشاف همکاری در عرصه خط آهن، جلب مشارکت سکتور خصوصی آذربایجان در برنامه های انکشافی خطوط آهن افغانستان می باشد. هدف از امضای موافقتنامه عرضه خدمات هوایی بین دو کشور است و در این حال در برای اولین بار در تاریخ جمهوری اسلامی افغانستان و جمهوری آذربایجان قرار است پروازهای مستقیم بین دو کشور آغاز شود.
د ولسمشر دی ویان د دفتر سرپرست زیاتوی ولسمشر به آذربایجان ته له سفر وروسته ډیر ژر ازبکستان ته هم ولاړ شي او په دغه هیواد کې به د دواړو هیوادونو ترمنځ د اقتصادي او سوداګریزو همکاریو د پراختیا په برخو کې بیلابیلې هوکړې لاسلیک کړي. د کندهار ولایت ملکی هوایی ډګر سره د نړیوال بانک له لوري په یاد هوایی ډګر کې د نیو ترمینالونو د جوړېدو لپاره او یا میلیونه ډالره مرسته ترسره کیږي. د یاد ولایت د هوایی ډګر مسؤلین وایي دغه او یا میلیونه ډالره به د دریو کلونو په جریان کې ولګوي او نړیوال هیوادونو ته به د کندهار او سیمې ترمنځ ترانزیت هم قوي شي. د کندهار ولایت هوایی ډګر چې ویل کیږي د هیواد د نورو هوایی ډګرونو په پرتله ډیر مساحت لرونکی دی، خو د نورو هوایی ډګرونو په پرتله خدمات کم رنګه دي. د کندهار ولایت د هوایی ډګر مسؤلین وایي د یاد ولایت د هوایی ډګر د ترانزیټي ترمینالونو او ملکی ترمینالونو د جوړېدو لپاره د نړیوال بانک له لوري اویا میلیونه ډالر ورکول کیږي چې د دریو کلونو په جریان کې باید د هوایی ډګر پر جوړېدو ولګوي. د کندهار نړیوال هوایي ډګر لپاره یو نوی بین المللي ترمینل چې زیات وسعت بلل شي، پراخه هوایي ډګر لپاره به ترمینل وي چې هغه به د لسو پنځلسو کالو لپاره نور هم ظرفیت لري چې څومره مسافر سره ځای پر ځای کړي. د هغه لپاره د شروع سروې سوې ده، تقریبا هغه اویا میلیونه ډالره مصرف لري. بلوری د کندهار ولایت یو شمیر اوسیدونکي هم د کندهار د ملکی هوایی ډګر د جوړېدو او په یاد ډګر کې د سوداګرو له لوري د پانګونې غوښتنه کوي ترڅو دلته خلکو ته د کار کولو زمینه برابره سي. موږ د حکومت څخه دا خواهش کوو ترڅو په کندهار هوایي ډګر کې د خلکو ته د کار زمینه مساعده کړي او خلکو ته موږ د کندهار تجارانو ته و د لیکندهار د ځون تجارانو ته د کار زمینه مساعده کړي ترڅو د دې هوایي نړیوال هوایي ډګر د لارې نور هیوادونو ته موږ صادرات ولرو. د خپل حکومت څخه دا خواهش لرو چې موږ میدانی هوایي چې دی نړیوال دی خو د نړیوال غوندې کارونه نه کوي، دلته باید چې د تجارانو دپاره جلا ترمینل جوړ شي ترڅو ځوانانو ته هم د کار زمینه مساعده شي. دمګړۍ د کندهار د هوایي ډګر څخه هندوستان او دوبۍ هیوادونو ته پروازونه ترسره کیږي. د کرنیزې پراختیا صندوق په هرات کې د ښځینه پانګوالو د کار د پراختیا لپاره په اسانو شرایطو پورونه ورکوي. د هرات والی وایي دغه صندوق د پانګې د برابرولو تر څنګ د پیرنې بازار په اړه فني مرستې هم او معلومات وړاندې کوي. هغه په هرات کې ښځینه پانګوالې د هرات د یاد صندوق لخوا د پورونو له ورکړې هرکلی کوي. په کابل کې د ورزشي خبریالانو د ستونزو د حل کولو لپاره دویم کانګرس جوړ شو. ټاکل شوی د سپورتي کانګرس پایلې نورو ورزشي بنسټونو ته هم ولیږدول شي. د هیواد ورزشي خبریالانو دویم کانګرس د پنځمې په ورځ کابل کې جوړ شو. په جوړه شوې غونډه کې د ورزشي بنسټونو مسؤلینو، دولتي چارواکو او ورزشي خبریالانو ګډون کړی و. بتوانیم مشکلات و موانعی که فرارای خبرنگاران ورزشی در افغانستان است با مقامات ورزشی، مسئولی در ادارات ورزشی و همچنان حکومت افغانستان شریک بسازیم. ورزش دو بهبود داود و ورزش خبرنگاران دو بهبود دو پاره رولندکوی لطفا مونگ اگر دی پرس میشه کدی مونگ ترولی گی انشالله مجلس سنه با ستاسو خدمت دی. په دې غونډه کې د ورزشي خبریالانو د ستونزو په تړاو هم خبرې وشوې. تاسو ژورنالیستان د اطلاعات او فرهنګ وزارت هغه پالیسۍ سره ملګری شئ کومې لوبې چې سل کاله دوه سوه کاله له کلونو کلونو را په دې خوا را روانې دي او اوس د ورکېدو په حال کې دي، څیړنیز مسلکي رپوټونه جوړ کړئ. دا د موږ او تاسو مکلفیت ده، د موږ او تاسو الزامیت او وظیفه ده چې خپل مشرتابه د نظام هیئت خپل مشران او خپل ولس ته راثابته کړو چې ځوانان د دې وطن مینې لري. در اینجا ژورنالیزم سپورتي نقش عمده و اساسی را داشته. براز ما این زمینه را مهیا ساختند تا تمام توده ها، تمام مردم به سپورت رجوع بیارند. دا په داس حال کې ده چې د هیواد ورزشي خبریالانو لومړنی کانګرس تیر کال جوړ شوی و او تمه کیږي دغه کانګرس هر کال د ورزشي خبریالانو د ستونزو هواري په موخه جوړ شي.
خوشحاله یو چې نننه خبرمانه مو هم دوم روال ملکیا مو مننه کوم خوشبخت.